د سن په تر پارکر صحرا کې لس کال وروسته د سپورتس ګاډو د زغل مقابله وشوه. د سن حکومت په مرستا د دې سیالو لپاره په صحرا کې 100 کیلومتر لار جوړ شوې و. په دې مقابلو کې د سړو ترڅنګ خزو ډرورانو هم برخه واخیسته. تھر از ا ویری ټف ټریک. تھر ګران ټریک دی، ډیره شګه ده او غټ غټ ډیر دی پکې. د ګاډو د پاره ډیره ګرانه ویو د ډریورانو د پاره هم. کچلونکې یو غلطي هم وکړي نو مقابله له لاسه لاړه شي. ډیر ښه تنظیم شوی دی او مونږ غواړو چې د بهر نه خلک راشي زمونږ د ملک ټریکونو وګوري. مونږ سره ډیر ښه ټریکونه دي. د ګاډو د زغل په دې سیالو کې د سلو څخه زیات ګاډي وو چې نادر مقصد پکې په اول نمبر راغی او بریالي شو. سندھ گورنمنٹ نے بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے. یہ تھر ترکی د گاڈوز غل د سندھ حکومت ډیر خګام دی. ډیر کلونو پس دازې آباد شو د تر اوسیدون کې په ګنشمیر کې راغلی دی. د ټول پاکستان نه گاڑی راوستي شوې دي. زما په خیال تر د پاکستان تر ټولو خپل صحرا دی، ځکه چې چرته هم ګوري مشین کې په نظر راځي. دیکھیں گے آپ کو ہریالی نظر آئے گی. د سن حکومت اعلان کړی دی چې اوس به هر کال د تر پارکر په صحرا کې د گاڑو د زغل دا مقابله کوي. نیاز علی، مشال ریڈیو، کراچی.